ستا د محبت کږې وږې لارې خو ګرانې دي، اوښکې مې له سترګو نه هجرت کوي روانې دي. ته راته انکار کوې او سترګو نه دې اوښکې ځي، شونډې د کافرې دي او سترګې مسلمانې دي. څو ځلې مې وڅښله پیاله د زهرو مړ نه شوم، چا راته باقي را کړې داسې دواګانې دي. حسینه ګل تنها خور اوس خو تنها هم نه ده، فکر کوم دا تخلص یې بدل کړی دی. دا د هېواد پیاوړې لیکواله او ادیبه ده، شاعره ده، شاعره هم ده، لیکواله هم ده. له تر شلو زیات کتابونه هم چاپ شوي دي. فکر کوم 3 شعري ټولګې دي، یوه اوس نوې شعري ټولګه را روانه ده. دوی ته بلنه ورکوو چې راشي او موږ سره خپل شعرونه شریک کړي. تنها خور یو ځل بیا ستاسو ډیره زیاته مننه فیاض جان، د کتابونو خبره وکړه او د شعري ټولګو خبره یې وکړه. نو دا ده چې 6 کتابونه د شعر مې چاپ شوي دي او هم د خیره سره را روان دی. د ازادۍ خبرې اترې دي او د ازادۍ ذکر چې څومره کیږي نو دا به زه وایم چې کم وي په دغه حوالې سره چې په 13 وخت کې په پنجاب کې د پښتنو سره او بیا خصوصا افغانانو پښتنو سره چې کوم ناروا کېدل نو په هغې باندې زیاتر لکه قوم پرسته پښتنو یو احتجاج کړی او د دې به سخته غندنه کوله. زه چونکې یو شاعره یم او بیا د خپل قوم سره دغسې ناخوښه پیښې چې کومې دي نو په هغې باندې زه غلې نشم پاتې کېدی. نو دا یو څو شعرونه په دغه اړه باندې ستاسو دپاره. وطن به مې ازاد شي ستا د زوره پنجابیه، وطن به مې ازاد شي ستا د زوره پنجابیه، پښتون که را بیدار شو نو بیا ګوره پنجابیه. وطن به مې آزاد شي ستا د زوره پنجابیه، پښتون که را بیدار شو نو بیا ګوره پنجابیه. او مونږ دوه رونه یو لر او بر دنیا ته د معلومه، مونږ دوه رونه یو لر او بر دنیا ته د معلومه، دا ستا په شان دي نه یو یا بیروره پنجابیه. مونږ دوه رونه یو لر او بر دنیا ته د معلومه، دا ستا په شان دي نه یو یا بیروره پنجابیه. او تر مرګه به د ټول عمر په قهر در پسې یم، تر مرګه به د ټول عمر په قهر در پسې یم، زما نه خلاصېدی نشي تر ګوره پنجابیه. تر مرګه به د ټول عمر په قهر در پسې یم، زما نه خلاصېدی نشي تر ګوره پنجابیه. او ستا لاس دی وی آزاد کوه چې هر څه ته کوې شي، ستا لاس دی وی آزاد کوه چې هر څه ته کوې شي، درځم به دې تر کلي او تر کوره پنجابیه. ستا لاس دی وی آزاد کوه چې هر څه ته کوې شي، درځم به دې تر کلي او تر کوره پنجابیه. او زه امن یم د سپینې رڼا لویه علامه یم، زه امن یم د سپینې رڼا لویه علامه یم، دا توره تیاره ستا شوه تکه توره پنجابیه. زه امن یم د سپینې رڼا لویه علامه یم، دا توره تیاره ستا شوه تکه توره پنجابیه. او چې درون څادر او لوی پټکې مې سپک درته ښکاره شي، چې درون څادر او لوی پټکې مې سپک درته ښکاره شي، په دواړو سترګو ړوند شي یشم کوره پنجابیه. او دا سترګې دې د هغه ټولو نورو نه هم وځي، دا سترګې دې د هغو ټولو نورو نه هم وځي، زما د هر دښمن د سترګو توره پنجابیه. او دا ګل وطن زما د پلار نیکه د ننګ میراث دی، دا ګل وطن زما د پلار نیکه د ننګ میراث دی، دا ته راغلې د چرته د کوم لوره پنجابیه. دا ګل وطن زما د پلار نیکه د ننګ میراث دی، دا ته راغلې د چرته د کوم لوره پنجابیه. او زما خو د دې خاورې د زرګاو کالو تاریخ دی،
زما خو د دې خاورې د زرګاو کالو تاریخ دی بې کامه یا بې خاورې یا بې موره پنجابیه زما خو د دې خاورې د زرګاو کالو تاریخ دی بې کامه یا بې خاورې یا بې موره پنجابیه وطن به مې آزاد شي ستا د زوره پنجابیه پښتون که را پیدار شو نو بیا ګوره پنجابیه اوس دا د چې انقلابي شعرونه خو خوند کوي خو ځوانان ناست دي یو روماني غوندې غزل دی خو په هغې کې یو نظریه د یو فکر دی تاسو ټولو ته ډالۍ په ژوند کې مې پیدا شلو امکان د نظریې په ژوند کې مې پیدا شلو امکان د نظریې لالي مې راته جوړ کړلو پیزوان د نظریې په ژوند کې مې پیدا شلو امکان د نظریې لالي مې راته جوړ کړلو پیزوان د نظریې او زه هم غواړم چې پټ ورته د زړه خبرې وکړم زه هم غواړم چې پټ ورته د زړه خبرې وکړم زما دې هم جانان دی خو جانان د نظریې زه هم غواړم چې پټ ورته د زړه خبرې وکړم زما دې هم جانان وي خو جانان د نظریې او پلمه د انقلاب کشي په دې به یم خوشحاله پلمه د انقلاب کشي په دې به یم خوشحاله زما په سر دې اولویږي اسمان د نظریې او زلمی به مې د کام د چا نه وروستو کله نشي زلمی به مې د کام د چا نه وروستو کله نشي الله دې پکې راولي هیجان د نظریې او د فکر د مقصد وګړی یو مې پکې نشته د فکر د مقصد وګړی یو مې پکې نشته یوازې مې نن خپل کړلو زندان د نظریې او وطن ته د خدمت کار د بلا لښکرو نه دی وطن ته د خدمت کار د بلا لښکرو نه دی یو ځوان دې شي راپورته خو یو ځوان د نظریې ډېره مننه